پیسکوس یو بورډ ممبرو د بورډ ممبرو چې امیر مقام خان راغی نو هغه ممبري ته واغسته هغې د مردان ارسلا خان له ورکړه نوابزاده له ورکړه تاسو نه خو هغه شته شی واغسته یو معمولي وده وه هغه هم دنه واغسته یو هزاره کې ورکړه او یو چې دلته په مردان کې ورکړه نو د دوی اواز نشته د دوی حیثیت نشته د دوی بس چې د علاقې د ترقي او ډیولپمنټ راړي چې دوی یو ممبر نشي جوړولی اسمانه زه تاسو نه دا تپوس کوم چې زمونږ دا ملګري زمونږ مخالفت کې چې زمونږ سره مقابله کې دي په دې کې د ماته یو کس وښیي چې نواز شریف په نوم باندې پیژني یو کس راته وښیي نو چې دوی په لیډرشپ کې د دوی اهمیت نشته حیثیت نشته پہچان نشته دوی د علاقې د ترقي راوړی شي د علاقې د ډیولپمنټ راوړی شي زه تاسو نه بل تپوس کوم دلته خو تاسو ټوله مخکې مو ورکړي دي ایم پی ایم جوړ شوی دی ایم این ایم جوړ شوی دی حکومتونه هم راغلي دي ما تر څوک دا ووایي زه په چیلنج باندې وامه چې که په دې شپېتو کالو کې دوره کار شوی دوره ډیولپمنټ شوی نو زه به بیا ومنم چې یاره ټیک ده دا پلانې هم ستاسو نمایندګي کوي دلته خو چې ته صوبایي صدر زه صوبایي صدر پاتې شوم 9 کاله زه مرکزي سیریل نایب صدر یم د یو غټ عہدیدار یم یو غټ پوزیشن باندې ناست یم نو دا څوک دی زه څوک یم زه تاسو یم که نه د تاسو نه یم ستاسو عزیز یم ستاسو ورور یم زه باندې به څوک خفه یي څوک به خوشحاله دی خو دې نه خو انکار نشي کولی چې ستاسو اصل نسل یم ستاسو پہچان یم تاسو نه یم نو تاسو ته که دا عزت ملاو شوی دی که ما ته ملاو شوی دی خو دا تاسو ته ملاو شوی دی که نه چې تاسو ملاو شوی ضرورت بلې پارټۍ بله غونډه تاسو له دا عزت نه درکوي سنټر سینیر وایس پریزیډنټ 9 کاله صوبایي صدر پاتې شوم سپیکر یم بل سره که تاسو منتخب کوئ نو یا به ایم این اے منتخب کوئ یا به صرف ایم پی اے منتخب کوئ چې څنګه مخکې منتخب کړي وو او چې ډېر تور زور وکړي نو چې یا به د جیل وزیر یا به د عشر و زکات وزیر په لومړي ځل زه تاسو ته وایم نوجوانانو تاسو سره مو وعده کړې وه چې سپورټس کمپلیکس به جوړوو تاسو دلته زبردست سپورټس کمپلیکس روان دی جوخت تاسو سره 120 کنال ایریا کې سپورټس کمپلیکس روان دی هغه سپورټس کمپلیکس چې دی هغه انشاءالله تعالی په دې 15 میاشتې کې به کمپلیټ شي زما بچی به انشاءالله پېښور ته او پنډۍ ته اسلام آباد ته لاهور ته کراچۍ ته نه دي ټول ګیمونه به دلته کېږي انشاءالله تعالی دویمه خبره د ګیس زمونږ ډېر لوی مطالبه ده زمونږ د علاقې د خلکو مونږ عقیب منې سوالونه مو وکړه درخواستونه مو وکړه ملاقاتونه مو وکړه وزیر سره ملاو شو پرایم منسټر ته ولټنې وکړې خوند نه کو الله رحم وکړو د های کورټ په ذریعه باندې مونږ کیس وګټو او های کورټ آرډر وکړو چې کیس ورکړي پرایم منسټر مجبور شو هغه منظوري ورکړه په دې تاسو پر پوهیږئ که نه دا د های کورټ آرډر دی های کورټ فیصله وکړه زمونږ په سر باندې دی کې 48 کروڑ روپۍ راځي شکر الحمدلله صوبایي حکومت پیسې داخلې کړي خو هله به در راځمه چې انشاءالله تعالی فایل ما ته پته ده پیسې به هم داخلې کومه او زما دا رونه به اوس چینل ځي امیر مقام ته به جاړي ورته وایي چې دا ګیس ونه شي دا فایل ونه شي انشاءالله تعالی پیسې 48 کروڑ روپۍ د انعطاره لپاره ټول انعطاره لپاره 48 کروڑ روپۍ به ما باندې راځي 48 کروڑ چیف منسټر صاحب آرډر وکړو پیسې ریلیز شوې چې هغه څنګه موږ ته دغه ملاو شي انشاءالله تعالی چې دلته به یو کلي ته ګیس راځي انشاءالله ټول خلکو ته به ګیس ملاویږي انشاءالله تعالی دا به طالب پوره کوو درېیمه خبره زه تاسو ناسې تپوس کوم مشرانو چې دا روډونه تاسو ګورئ تاسو په ټول روډونو باندې کار روان دی زمونږ د پر دې وخت کې ټول نه غټ چیلنج چې زه چې څه وخت منتخب شوم ټول مال پر غټ چیلنج یو د ګیس یو د بجلۍ چې دی نو دا حالو
چې د کوټې خلکو پکې مړ شو دلته د مرغوز او د ګاړه د خلکو بل پسې ټوپکې راواغستې خلکو چې نو ګریس سټیشن اوس صوبای کې دلته چار چاپیره د بجلی یو ډېر لوی تکلیف جوړ په لاهور کې ډېر لوی لګوله وشوه الله رحم وکړو 13 نوي فیټه دی دا ستاسو سره 13 نوي فیټه دی مو لګول 13 نوي فیټه دی دی وایي یاره دا خو چې دی نه وایي چې سپیکر صاحب دا وایي چې ګیس زما دغه نه دی نو ګیس خو ما پیسې ورکولې خو تاسو مله اجازت لرئ پابندي مه لګولې وه که نه پرایم منسټر اجازت پابندي لګولې بیل یې لګولو چې کله عدالت په ذریعه باندې بیل کولاو شو پیسې مې له ورکړی دی د بجلی کار خو ټرانسفارمر دپاره پیسې ورکړه او د دکان دی ما د دکان نه چې سامان اخیستی دی بس ټرانسفارمر 40 کروڑ روپۍ ما صرف بجلی له ورکړی اوس مې 10 کروڑ روپۍ نورې ورکړې بجلی له چې د څومره خلکو د بجلی د ټرانسفارمر ضرورت وي د کمبو ضرورت وي انشاءالله تعالی خدای پاک به پوره کوي د چا به هم نه پاتې کېږي هر کلي کې برابرېږي انشاءالله تعالی دې سره سره زمونږ نوجوانو غټه مسله چې نو هغه د روزګار ده او هغه روزګار دپاره تاسو ته پته ده چې جنګ مې وکړو د سیپیک په مسله باندې عمران خان مې دلته راوستو چې په کومه ورځ موږ عمران خان راوستو زیدي ته او جلسه مو وکړه د هغې پر دویمه ورځ باندې د چاینا د کمیونست پارټۍ لیډرشپ راغی عمران خان سره ملاقات وکړو د چین حکومت ډایرکټ زموږ چیف منسټر سره رابطه وکړه او د هغې نه پس شروع شوه زموږ چیف منسټر 2 ځله مې ټکو ستاسو احتجاج و زما احتجاج زموږ تاسو په شریکه د ټولو صوبې د حق جنګ وکړو او د هغې په وجه نن تاسو ته په کنرشیر انټرچینج باندې انشاءالله زبردست لوی سټیډیم جوړېږي لوی انډسټریل زون جوړېږي په هغې کې به په لکونو خلکو ته روزګار ملاویږي انشاءالله تعالی په لکونو خلکو ته او په دې خپل دور کې به شروع کوو ریلوے لاین جوړېږي دا د پېښور د 400 د نوخار د صوابۍ او د مردان په منځ کې ریلوے لاین جوړېږي نه وی ورسره د ټول نه لوی کار چې کوم روان دی نو هغه دا روان دی چې دلته ګدون سټیټ انشاءالله موږ اپریټ کوو دا هم د سی پی کیسه جوړوو انشاءالله تعالی د دې نه مخکې زه خو هر ځای کې دې مناظرې ته تیار یم دی پکې لا موږ باندې تنقید هم وکړو دلته د ان پي حکومت نو پاتې شوی 15 کاله کې وزیر اعلی د هغې نو ما ته ووایي که چې یو منصوبې راوړي حیدر خان چې دی نو اوس لږ څه به ګرم ګرځي زه اکثر تپوس کوم چې دی چلي وزیر اعلی نو ولې دا علاقه تېره وه دا علاقه ورته نه وه یاده هغه وخت ورته دا هېره وه اوس کله چې نو پروپیګنډې کوي چې کارونه سلو روان دي بای لیټ به یو خو انشاءالله ټیټ به یې که خیر په کوالټي کمپرومایز نه کوو ما ته پته لګېدله چې دلته بعضو خلک دا وایي چې سپیکر صاحب خو چې دی نو کمیشن یې اخلي او دغه علي زه مشرانو تاسو ټول زما مشران یو ما پیژنئ ما د اصل نسل نه پیژنئ زه تاسو ته الله حاضر ناظر کوم وخت ماښام دی چې یو روپۍ یو پیسه به کور ته راغلي د دوزخ اور به او دا مې در سره وعده ده که چا درته ووایي چې بهی د فلاني سړي نه پیسې اخیستې دي او کمیشن یې اخیستی دی ستاسو د قسم وي چې کلاو به زما خلاف ودرېږي اواز به زما خلاف اوچتوي زه سیاست کوم زه د خپل عوامو لپاره کوم د خپل خلکو لپاره کوم شکر الحمدلله خدای پاک ماله یو نظام را کړی دی د عزت نظام را کړی دی یو سیسټم را کړی دی چې زما په ښه کلاو پراخه ګزاره کېږي زه خپلو بچو باندې حرام نه خورم زه په خپلو بچو باندې حلال خورم ما ته څوک دا وایي خو زه دا وایم ها ابله لطیف خانم دا خبره کړې وه زه ستاسو ټولو مخکې دا وایم چې زه به خاله کعبې ته لاړ شم امیر مقام او حیدرودي او دی د خیر دی ووایي په پبلک مجمع کې دی ووایي امیر مقام دی دا ووایي حیدرودي دا ووایي چېرې ما کمیشن نه دی اخیستی نو زما خیال دا جرت پې نه چې ټول خلک ورته وایي چې د کمیشن خو تا هم بار راګولو امیر مقام خپله ټیکهدار دی هغه ټیکهدار دی هغه کار روزګار د ټیکې نه دی حکومت له راضي دی دې لپاره چې هغه ټیکهدار دی نو زه تاسو دا وعده کوم چې چېرته دا وایي مخالفین را سره راځي حیدرودي امیر مقام چې چېرته راځي چېرته قسم کوي زه ورته تیار یم